په شبهون د شب پرستو مې شعور کله شاکي دی د ګلاب د ډیوې دود یې خوښ دی زړه مې تریاکي دی تور باطنه کچ پیترته د مشکیان پرې نه پوهیږي هر سرود مې حجازي دی هر یو ساز مې لولکي دی د غزل غرور یې مات که رقیبان مې شریک شور کړه کلندر په غرغره کړی کلندر اشتراکي دی ډېرو درنو خوږو کتونکو د پښتو ژبې د شعر و ادب مینوالو تاسو ته د سپین غر ادبي جرګې دي شاعرانو ملګرو ته ستړی مه شئ وایم هرکلی یې کوم او ډېره مننه یې کوم چې په دې مشاعره کې موږ سره ګډون وکړلو زموږ د نن ورځې د دې مشاعرې صدارت د سپین غر ادبي جرګې نایب صدر نصیر علي توري صاحب ته سپارو د کوربه په توګه زه تبسم افغاني ستاسو په خدمت کې یم صدر صاحب په اجازت سره د مشاعرې آغاز کوم لومبنی به زه خپل یو غزل درته واوروم زه چې رتلام زما د قتل فیصله شوې وه زه چې رتلام زما د قتل فیصله شوې وه وړاندې له ما دلته د هر څه خاتمه شوې وه زه چې رتلام زما د قتل فیصله شوې وه وړاندې له ما دلته د هر څه خاتمه شوې وه توري صاحب شعر دی زده کړه د مینې په مکتب کې ملا ما کوله زده کړه د مینې په مکتب کې ملا ما کوله هیره مې ځکه ستا ښودلې سپاره شوې زده کړه د مینې په مکتب کې ملا ما کوله هیره مې ځکه ستا ښودلې سپاره شوې وه شعر دی مرور ځکه ادم خان د ژوند له مونږ شوی و مرور ځکه ادم خان د ژوند له مونږ شوی و چې درخانۍ د مینې هم له مونږ خفه شوي وه مرور ځکه ادم خان د ژوند له مونږ شوی و چې درخانۍ د مینې هم له مونږ خفه شوي ما ته یې بڼ کې د باڼو خپل اقرار ښودلی ما ته یې بڼ کې د باڼو خپل اقرار ښودلی خیر د منکره تبسمه که هغه شوي وه ما ته یې بڼ کې د باڼو خپل اقرار ښودلی ما ته یې بڼ کې د باڼو خپل اقرار ښودلی خیر د منکره تبسمه که هغه شوي وه ډېره مننه خپل غزل اورولو نه وروسته به زه د سپین غر ادبي جرګې یو ډېر ښه تکړه شاعر څه ډېر ښه غزل لیکي ښه شعر لیکي کبیر جان کبیر صاحب ته بلنه ورکوم چې هغوی ستاسو په خدمت کې خپل خوندور او خوږ غزل واوروي کبیر جان کبیر صاحب یو غزل به مخکې کوم چې څنګه دی څنګه نه دی دغه معلومات په کار دی څنګه دی څنګه نه دی دغه معلومات په کار دی څنګه دی څنګه نه دی دغه معلومات په کار دی هغه سړي سره یو نوی ملاقات په کار دی څنګه دی څنګه نه دی دغه معلومات په کار دی هغه سړي سره یو نوی ملاقات په کار دی هغه چې هر څنګه او هر څنګه او زړه مو منو کیسه اوس ختمه دی خو نورو نه احتیاط په کار دی مهرباني دا قوم تشخلي خوړلی قوم دی مشوره مو دا دی دا قوم تشخلي خوړلی قوم دی که غلامي پرېږدي علاج د سمانات په کار دی خو دا وطن چانه د سرو زرو امیل نه غواړي خو دا وطن چانه د سرو زرو امیل نه غواړي خو جنگ د نور ودرېږي د امن شان حالات په کار دی خو کبیر د هیچا خلاف نه دی خو مطلب یې دا دی کورمه د هغسې سواد په کار دی یو واړه بهر غزل دی چې زما دپاره خدای د هیڅ مه کوه زما دپاره خدای د هیڅ مه کوه زما دپاره خدای د هیڅ مه کوه او که نه یاره خدای د هیڅ مه کوه خو د تاریخي خاورې ژوندی تاریخي د تاریخي خاورې ژوندی تاریخي پر چناره خدای د هیڅ مه کوه مهرباني او سپین غره بره په ګلونو ډکه سپین غره بره په ګلونو ډکه نختر چناره خدای د هیڅ مه کوه او زمونږ د زړونو د سیلونو ځای زمونږ د زړونو د سیلونو ځای زمونږ نګاره خدای د هیڅ مه کوه او کله نه کله خو د یار خبر کې
کله نه کله خو د یار خبر کې جار شم رباره خدای د هیڅ ما کوه او سپین مخیا ته هم خپل کبیر ته چیرته او نه ویل خواره چې خدای د هیڅ ما کوه کبیر جان کبیر صاحب ډېر خوندور او په زړه پورې کلام واورولو مننه کوو کبیر جان کبیر صاحب نه څه دومره ښکلی کلام یې موږ سره شریک کړو مننه په راتلو د خپانۍ هم ډېره ښه شوه په راتلو د خپانۍ هم ډېره ښه شوه چې په ما د رقیبانو خوا ساړه شوه خدای خبر چې ته به څه پاره مسکی خدای خبر چې ته به څه پاره مسکی وې خو زما ورسره لوړه حوصله شوه زه پیزي یم شکرخور د شکر لبو زه پیزي یم شکرخور د شکر لبو هر یو بیت مې د نباتو امرسه شوه د لوی استاد مرشد فیض الرحمن فیضي صاحب د دې شعر نه وروسته زه ذیشان کمال صاحب ته بلنه ورکوم څه هغوی خپل کلام واوروي ذیشان کمال صاحب د نستو ملګرو په اجازت سره اول د غزل څو شعر دي نوشي صاحب څه مدام په دې خاوره کې ساتلي دي ګلان مدام په دې خاوره کې ساتلي دي ګلان اکثره تبرودو سوځولي دي ګلان مدام په دې خاوره کې ساتلي دي ګلان اکثره تبرودو سوځولي دي ګلان په کلي په سرلی د مسافر یار راشه خمزلو مې په زلفو کې ټومبلي دي ګلان په کلي په سرلی د مسافر یار راشه خمزلو مې په زلفو کې ټومبلي دي ګلان ویلې لیونیه په مامور شکمنه شوي بېګای در سره لاسو کې لیدلي دي ګلان ویلې لیونیه په مامور شکمنه شوي بېګای در سره لاسو کې لیدلي دي ګلان تر اوسه پورې چاره ته په لاس کې ګل را نه کړو ما ډېرو ته په لاسو کې نیولي دي ګلان مننه تر اوسه پورې چا راته په لاسو کې تر اوسه پورې چا راته په لاس کې ګل را نه کړو ما ډېرو ته په لاسو کې نیولي دي ګلان هغه چا چې رانه ټول عمر نفرت کوو کماله هغه مې نن په قبر نه شیندلي دي ګلان مننه نوشي صاحب د څو شعر دي څه خاموشي وه توره شپه وه ډیوه مړه وه خاموشي وه توره شپه وه ډیوه مړه وه د غمونو سلسله وه ډیوه مړه وه توره شپه وه د جانان په کلي راغلم د یار بنده دروازه وه ډیوه مړه وه توره شپه وه د جانان په کلي راغلم د یار بنده دروازه وه ډیوه مړه وه معلومیږي چې یارانو کاډي وړي خالي پاتې نن حجره وه ډیوه مړه وه معلومیږي چې یارانو کاډي وړي خالي پاتې نن حجره وه ډیوه مړه وه په هر قبر ډیوه باله وه اختر شپې خو یوه داسې مقبره وه ډیوه مړه وه په هر قبر ډیوه باله وه اختر شپې خو یوه داسې مقبره وه ډیوه مړه وه بېګا شپې مې زړه څه بل رنګ خوږېدل ستا تصویر زما سینه وه ډیوه مړه وه ډېره مننه ذیشان کمال صاحب اوس خپل خوږ کلام یې واورولو مننه کوو ذیشان کمال صاحب نه او ذیشان کمال صاحب نه وروسته به زه نکاح علي طلبګار صاحب ته بلنه ورکوم څه وایي خپل کلام واوروي طلبګار صاحب صدر صاحب اجازه سره یو زوړ غزل دی رومانوي غزل دی څه رانه مه ګرځه جانانه لرې لرې رانه مه ګرځه جانانه لرې لرې زندګي دې راته ګرانه لرې لرې ستا په سترګو مې مړې د سترګې نه شوې ستا په سترګو مې مړې دا سترګې نه شوې ستا په سترګو مې مړې د سترګې نه شوې ځکه وینم دنیا ورانه لرې لرې او مین زړونه ازاري وي ازار مخله مین زړونه ازاري وي ازار مخله عاشقان مه شړه ځانه لرې لرې او جدایي کیسې چې ما سره څوک راواخلي جدایي کیسې چې ما سره څوک راواخلي ګیلمن شم زم جړانه لرې لرې ډېر ښه دی او ای رقیبه یار دې ما سره پخلا نه کړو یار دې ما سره پخلا نه کړو لاس مې لرې کړه ګریوانه لرې لرې خري مکتار یې څه تا چې ښکلي یا خپل ځانه کړل لرې
دا چې ښکل یې خپل ځان نه کړلو لري طلبګار شو اوس هر چا نه لرې لرې ډېره مننه نقاب علي طلبګار صاحب اوس خپل کلام یې واورولو مننه طلبګار صاحب نه د پر هر ژبه مې هغسې ګویا ده د پر هر ژبه مې هغسې ګویا ده خو د زړه درزا مې ستړي د سا سا ده د مینو زړونه مه متوئ خلکه د مینو زړونه مه متوئ خلکه په دې ښار کې دغه لږه شان رڼا ده د مینو زړونه مه متوئ خلکه په دې ښار کې دغه لږه شان رڼا ده چې په خپلو کې پښتو ویلی نه شو چې په خپلو کې پښتو ویلی نه شو په دې څکه پښتنیو پښتونخوا ده د ډاکټر صاحب شاه صابر دې شعر سره زه محمد خورشید رباني صاحب ته بلنه ورکوم څه هغوی مورې د ستا په سر ویښتو میان یم مورې د ستا په سر ویښتو میان یم مورې د ستا په سترګو دوو میان یم مورې د ستا په دباڼو میان یم مورې د ستا په د لاسو میان یم مورې د ستا په سپینو خپو میان یم مورې د ستا په د کیسو میان یم مورې د ستا په اوازو میان یم مورې د ستا په قدمو میان یم مورې د ستا په المنځو میان یم مورې د ستا په د سجدو میان یم مورې د ستا په نقابو میان یم تا چې پښتو ژبه شودو کې راکړه تا چې پښتو ژبه شودو کې راکړه زه رباني خو په پښتو میان یم زه رباني خو په پښتو میان یم محمد خورشید رباني صاحب و څه د مور په عنوان لاندې خپل نظم واورولو هدي شعر سره ماته د ډاکټر کبیر ستوري صاحب یو شعر یاد شو ای که زما ستوري په قبر چرته راشي که زما ستوري په قبر چرته راشي په پښتو راته دعا کړه پرې میان یم سیف الرحمن سلیم صاحب یو څو شعرونه اورم د دې نه وروسته به زه مقبول حسین صاحب ته بلنه بیا ورکوم هغوی به خپل کلام اوروي دی بې کچه اضطراب کې لږ سکون راله پیدا کړی مې کدی پلو څوک ورشي لږ ژوندون راله پیدا کړی زه یوازې شوم خلکه زه یوازې شوم خلکه یو ملګری مې په کار دی زه یوازې شوم خلکه یو ملګری مې په کار دی د نشورو نه مې بچ کړی څوک مجنون راله پیدا کړی د جومت استاد عرب دی د جومت استاد عرب دی په مکتب کې ډیلیوال دی یو استاد راله پیدا کړی خو پښتون راله پیدا کړی د استاد سیف الرحمن سلیم دی شعر سره زه سید مقبول حسین صاحب ته بلنه ورکوم څه هغوی خپل کلام اوروي د ما غزل دی چې زمانه کې ګرون څه دي ګرون دا دي څه یې خپل وي هغه پردي شي ګرانه دا دی ګرانه دا دی ژوند د اور ازغي ازغي شي ګرانه دا دی یی څه خپل نه دون زړګي نه پوهې به څه وایم عشق دومره پخوری شي ګرانه دا دی پخوانۍ مینې یارۍ یادونه غواړي پخوانۍ مینې یارۍ یادونه غواړي د خوبانو انکواري شي ګرانه دا دی د وفا د محبت نه ما شوه ورکه دومره مینې مهنګایي شي ګرانه دا دی مینې مهنګایي خو دی د انسان خدای محبت پر پیدا کو دا انسان خدای محبت پر پیدا کو زمانه نفسی نفسی شي ګرانه دا دی یی چې ټول ګلونه د خوشبو قدر محتاج دي ټول ګلونه د خوشبو قدر محتاج دي څه یې ورکه خوشبویي شي ګرانه دا دی بی د اوره د وصال په تامه سوځي بی د اوره د وصال په تامه سوځي څه غماز د ګل ملي شي ګرانه دا دی په ځوانۍ کې د خدای رسول یاد نه کړل په ځوانۍ کې د خدای رسول یاد نه کړل په پیره کې څه سوپی شي ګرانه دا دی په تیارې کې نابینا شي ګران بنوي په تیارې کې نابینا شي ګران بنوي پر رڼا ورځ شبکوري شي ګرانه دا دی عشق څرګند متکی څرګند په سترګو جنات کسي متکی څرګند په سترګو جنات کسي ګناهګار چې جنتي شي ګرانه دا دی غوثانو ته دلبر ګدار معلوم دی
غوثانو ته ګودر ګودار معلوم دی مقبول شوق او وچکالي شي ګرانه ده دی سید مقبول حسین صاحب څخه خپل کلام یې واورولو مننه کوو مقبول صاحب نه څخه خپل کلام یې واورولو او مشاعرې ته راغلو او ګډون یې وکړو موږ سره په دې مشاعرې کې مننه یې کوو پیچ د زل په دې که هم د نرو شنډو پیچ د زل په دې که هم د نرو شنډو د سرکشه سر په دغه پیچو خام ږدم حافظه کې مې ګلونه شګوفته شول حافظه کې مې ګلونه شګوفته شول د ارزونه خلک ستا د یاد کلام ږدم تور بل کې دې د ګل د پاسه ګل ږده تور بل کې دې د ګل د پاسه ګل ږده زخمي زړه کې به د غم د پاسه غم ږدم کلندره چې په دار هم سر بلاند و کلندره چې په دار هم سر بلاند و هغه سر به اوس په پښو کې د سنام ږدم د لوی استاد مرشد کلندر مومند صاحب دې شعر نه وروسته زه خپل استاد و مرشد محترم نوشي بنګش صاحب ته ډېر په درناوي سره بلنه ورکوم چې هغوی خپل خوندور کلام واوروي محترم نوشي بنګش صاحب دوه شعرونه بیا یم هیڅ ما خو درته نه ویل چې تا ووایې ما خو درته نه ویل چې تا ووایې ما خو درته نه ویل چې تا ووایې اوس خو مې ډېر څه درته ویونکي دي ما خو درته نه ویل چې تا ووایې اوس خو مې ډېر څه درته ویونکي دي او رسم د سجدو یې چې رسوا کړلو رسم د سجدو یې چې رسوا کړلو دا خلک د کوم خدای منونکي دي رسم د سجدو چې رسوا کړلو رسم رسوا کړلو دا خلک د کوم خدای منونکي دي محترم استاد نوشي بنګش صاحب ډېره مننه کوو نوشي بنګش صاحب نه حیدر صاحب موږ سره موجود دی خو د کیمرې شاته دی نو زه به حیدر صاحب ته بلنه ورکوم چې هغوی خپل کلام واورئ د غزل مطلع دی خلک مستۍ کوي رباب او د منګیو شور دی خلک مستۍ کوي رباب او د منګیو شور دی چا پسې جنج کور ته راغلی د بنګړیو شور دی چا پسې جنګ کور ته راغلی د بنګړیو شور دی او مخ نه مې لرې کا صدار سترګې مې نه پټېږي مخ نه مې لرې کا صدار سترګې مې نه پټېږي خوب څنګه راشي په چنار کې د مرغیو شور دی مخ نه مې لرې کا صدار سترګې مې نه پټېږي خوب څنګه راشي په چنار کې د مرغیو شور دی اختر مرزا 50 زړه کې براشي ګلا اختر مرزا 50 زړه کې براشي ګلا څوک دواړه سترګې توروي د چا نستیو شور دی هغه چې زه او ته به دواړه مشغول ورپکې هغه چې زه او ته به دواړه مشغول ورپکې هغو کوڅو کې اوس بارود او د ګولیو شور دی ځمکه ځای نه رکوي تن پسې مې اور پورې دی ځمکه ځای نه رکوي تن پسې مې اور پورې دی په ګلستان قاتل شروع دی د غوټیو شور دی یوازې ناست یم کوم لوبې ستا یادونو سره یوازې ناست یم کوم لوبې ستا یادونو سره توره تیاره ده نیمه شپه ده د کرړیو شور دی یوازې ناست یم کوم لوبې ستا یادونو سره توره تیاره دی نیمه شپه دی د کرړیو شور دی خیدره بیا دې لکه خیال د چا په لور تللی دی خیدره بیا دې لکه خیال د چا په لور تللی دی زړه کې د بیا نن پر ښارونو لیونی و شور حیدر علي حیدر صاحب و څه ډېر خوندور او په زړه پورې کلام یې واورولو مننه کوو حیدر صاحب نه چې د هسې سحرګرې سترګې ستا دي چې د هسې سحرګرې سترګې ستا دي په ناحقه د تقوا لاپې زما دي وایي ځان چې یادوي د جنت هورې وایي ځان چې یادوي د جنت هورې ما په دا سترګو لیدلي په دنیا دي د ناموس خبرې مه کوه خوشحال ته د ناموس خبرې مه کوه خوشحال ته عاشقان د نام و ننګه بې پروا دي د ستر خوشحال بابا دي شعر سره زه د نن ورځې د دې محفل صدر او اخري شاعر ښاغلي نصیر علي توري صاحب ته ډېر په درناوي سره بلنه ورکوم چې دوی خپل خوندور کلام واوروي نصیر علي توري صاحب مننه تبسم صاحب
د ټولو مرګلو خصوصا د مشر محترم نوشي صاحب په اجازت غواړم خپل څو شعرونه تاسو شریک کړم. یوه کتا د نوشي صاحب د ستا بیه خو پرې نه ځي د ستا بیه خو پرې نه ځي که لږ وخاندې مسکی شي لکه زه دې لیونی کړم ښکلیه یاره لیونی شي. د ستا بیه خو پرې نه ځي که لږ وخاندې مسکی شي لکه زه دې لیونی کړم ښکلیه یاره لیونی شي. ژوند په دې کې دی توریا چې له یار لوګی لوګی شي. غزل دی نوشي صاحب رومانوي غزل دی. شونډې ګلابي لري او سترګې خماري لري شونډې ګلابي لري سترګې خماري لري یار مې د انار په شان سره سره اننګي لري. مننه ستا د خولې جوټه اوبه خم لري مستی لري. مننه شبیله تجهان پرېږدي که نه رومان نوشي صاحب ستا د خولې جوټه اوبه خم لري مستی لري ګوره رقیبان زما ګل لکه ازغي لري. مننه ستا رنځور بس داسې دی مري خو زندګي لري. وړاندې نه ورځي تربور وړاندې نه ورځي تربور ډېر چې لیوني لري. مننه پروت یم د غم په لار پروت یم د غم په لار کار چې زیره زیر لري او یو ذره زما په حال ترس کدی بیخي لري. او نور شکر پوره دی خو ستا پکې کمی لري او ستا د لاسه ستا توری مرګ او زندګي لري. مننه دا یو نظم به وایم مشال په باره کې مې لیکلی دی نوشي صاحب ځواني مرګ شولې مشاله عنوان دی. ای د رڼا بڅریا ای د ښکلا مثاله ای د رڼا بڅریا ای د ښکلا مثاله چې په پښتو مین وي چې د انصاف خوښوو چې په پښتو مین وي چې د انصاف خوښوو چې په سپرلو مین وي په ګل درو مین وي ستا عجزي خوښه وه ستا ملنګي خوښه وه. ته پیروکار د رومي د شمس تبریزي ولي ته پیروکار د رومي د شمس تبریزي ولي. ته له نفرته بیزار له محبته ویزار ته له فتنو لرې وي ته له فرقو لرې وي. ته په الله مین وي ته په احمد مین وي. تاویل انصاف دې راشي چې دا طبقې ورکې شي تاویل یووالی دې وي چې غریبۍ ورکې شي. ځکه خو تا ته ګرانه دغه لیوان پسخېدل ځکه خو تا ته ګرانه دغه لیوان پسخېدل لویان پسخېدل تور ملایان پسخېدل. نور مې توان د وینا نشته نور مې توان د وینا نشته اوس دې وغواړم د چانه نور مې توان د وینا نشته اوس دې وغواړم د چانه. خوش لباسه خوش خصاله ځواني مرګ شولې مشاله ځواني مرګ شولې مشاله. مننه ډېره مننه. مننه کوو نصیر علي توري صاحب نه. د نصیر علي توري صاحب کلام اورولو سره زموږ د نن ورځې دا مشاعره سر ته ورسېدله. زه په دې مشاعره کې د ټولو شاعرانو ملګرو ډېره مننه کوم زموږ سره مو په دې مشاعرې کې ګډون وکړلو. ډېره مننه کوم ټولو نه ډېره مننه کوم خپلو اوریدونکو کتونکو نه هم ډېره زیاته مننه کوم. زه د قلندر مومند صاحب د یو شعر سره د نن ورځې دا محفل سر ته رسوم. د تیارو د خدای په زړه توره تیاره شي د تیارو د خدای په زړه توره تیاره شي چې په لاره کې د خوږ زړګي ډېوه ږدم. د تیارو د خدای په زړه توره تیاره شي چې په لاره کې د خوږ زړګي ډېوه ږدم. ته ازغي کره زما او د ګل مینځ کې ته ازغي کره زما او د ګل مینځ کې زه قدم په ځمکه نه ږدمه سینه ږدم. قلندره سرخرویي به نوره څه وي قلندره سرخرویي به نوره څه وي دا په وینو للې مخ چې صدقه ږدم. ډېره زیاته مننه. هر چېرته چې وی ښاد و آباد اوسئ.